دی بخون که او مهربان چکتن تالا پس پیچلی نامه دی چو مهم و خبرونو سر تکی فشار آوردن به مردم افغانستان و سرمایه افغانستان را منجمد کردن یا حیثیت سیاسی افغانستان روابط دیپلماتیک افغانستان در گروگان گرفتن یه رای حل نیست یه بی‌نتیجه شده و بی‌نتیجه هست لنریوال ټولنې سره د جوړجاړي په تړاو د افغان واکمنانو دوامداره هڅې امیر خان متقی ویلي فشار بې ګټې او جوړجاړی د ټولو په ګټه دی له زده کړو د نجونو د بې برخې کولو دوام د پوهنې وزارت چار سنبالي ویلي اوس مهال په هیواد کې د نجونو د زده کړو لپاره لاره نه ده هواره شوې او په پاکستان کې د سیاسي شخړو ډېرښت د دې هېواد لومړي وزیر خبرداری ورکړی چې د دولتي برخو ویجاړوونکیو ته به سخته سزا ورکړل شي اور سیاسي انتقام کو د قانون حاکمیت په دې معنا دی چې د خپلو حقونو لپاره په قانون او محکمه کې مبارزه وکړي عمومي او خصوصي توکو ته زیان رسول یو ترهګریز عمل دی ځواکمن او کمزوري د قانون پر وړاندې یو شانته دي لیدونکو د سلام په وړاندې کولو سره ستاسو پام راګرځوم له تمدن ټلویزیون څخه د دې مهال خبرونو ته اوس هم بشپړ خبرونه ویان محمد شفیق وردګ له کابل سره جوړجاړی د افغانانو او نړیوالو په ګټه دی د بهرنیو چارو وزارت چارسنبالي امیر خان متقی له دې سره د امریکا له لورې د افغانستان شتمنۍ پر کنګل نیوکه کړې ویلې دي نړیوال له افغانستان سره د جوړجاړي غوښتونکي دي او د فشار سیاست بې ګټې دی چین هم ویلي افغانستان باید څنډې ته نه کړل شي د اروپایي ټولنې استازي بیا ویلي چې دوی په افغانستان کې له وسله والې مبارزې ملاتړ نه کوي زموږ رسمي کاري سفر پاکستان ته او اسلام آباد کې د چین اسلام آباد ته له سفر وروسته په بهرنیو چارو وزارت کې د امیر خان متقی څرګندونې د سیمې هیوادونه د افغانستان اسلامي امارت سره منظم تعامل او ډیپلوماتیک روابطو ته ډېره لیوالتیا لري ښاغلي متقی دلته یو ځل بیا له افغانستان سره د نړیوالې ټولنې د جوړجاړي غوښتنه کړې ویلې دي نړیوال د جوړجاړي پلویان دي له دې سره دوی د امریکا له لورې د افغانستان د شتمنۍ کنګل برمته ښودلې ویلې دي چې د فشار سیاست بې ګټې دی فشار آوردن به مردم افغانستان و سرمایه افغانستان را منجمد کردن یا حیثیت سیاسی افغانستان روابط دیپلماتیک افغانستان درگیروگان گرفتن یه رای حل نیست یه بی نتیجه شده و بی نتیجه هست بل لور ته بیا د چین بهرنیو چارو وزارت ویان په افغانستان کې پر سولې او بیا رغونې ټینګار کړی ویلي دي افغانستان باید په نړیواله کچه څنډې ته نه شي دوی له افغان واکمنانو هم غوښتي تر څو د بنسټپالۍ سیاست څنډې ته کړي نجونو او مېرمنو ته د زده کړو بوختیا او ټولنیز ژوندانه اجازه ورکړي چین د افغانستان د یوه پخواني ګاونډي هیواد په توګه په دې اند دی چې دا هیواد باید په نړیواله کچه څنډې ته نه کړل شي په ورته حال کې د افغانستان لپاره د اروپایي ټولنې ځانګړي استازي توماس نیکلسن یو ځل بیا ویلي چې دوی په افغانستان کې له وسله وال مقاومت څخه ملاتړ نه کوي چین د افغانستان د یوه پخواني ګاونډي هیواد په توګه په دې اند دی چې دا هیواد باید په نړیواله کچه څنډې ته نه کړل شي پخوانی ولسمشر احمد کرزی بیا په کابل کې د ایران سفارت له چارسنبالي حسن کاظمي قومي سره په لیدنه کې ویلي د افغان ستونزې د هوارې لپاره د سیمه ییزو هیوادونو اجماع اړینه ده ښاغلي کرزی ایران د افغانستان پخوانی ملګری هیواد ښودلی او افغان ځوانانو ته یې د زده کړو لارې هوارولو په برخه کې له دې هیواده مننه کړې ده
بلور ته د لومړي وزیر مرستیال ملا عبدالغنی برادر یو ځل بیا له پانګوالو وغوښتل چې هیواد ته راستانه شي او د طبیعي زیرمو په برخه کې پانګونه وکړي. د لومړي وزیر سیاسي مرستیال هم ویلي چې کابل متوازن سیاست خپل کړی او غواړي د مرکزي او سویلي آسیا د ترانزیت په مرکز بدل شي، نه د پردیو د جګړې په ډګر. له بل لوري یو شمېر صنعتکاران وایي په هیواد کې امنیت رامنځته شوی، خو د برېښنا کمښت او بانکي بندیزونه ستونزو سره مخ دي چې باید لرې کړل شي. د صنعت اونۍ په مناسبت د کورنیو تولیداتو نندارتون، هغه نندارتون چې موخه یې له کورنیو تولیداتو ملاتړ او ورته بازار موندنه ده. د لومړي وزیر مرستیال ملا عبدالغنی برادر دلته وویل چې حکومت له کورنیو تولیداتو ملاتړ کوي او د معیاري والي په صورت کې به د ورته توکو د واردولو مخه د ګمرکي تعرفو په لوړولو سره ونیسي. نوموړي له پانګوالو وغوښتل چې هیواد ته رسانه شي او د هیواد طبیعي زیرمو په برخه کې پانګونه وکړي. هیواد مو له طبیعي زیرمو او خامو موادو ډک دی. د اسلامي امارت طبیعي اراده او د درنو پانګوال او صنعتکارانو هوډ ښه زمینه ورته برابروي چې په دې مورد کې د خودکفایي په لور کوچني ګامونه واخلي. تېر کال د هېواد په تاریخ کې د لومړي ځل لپاره وتوانېدو چې د سوداګریزو اسانتیاوو د رامنځته کولو په موخه د کابل په هوایي ډګر کې د پانګوالۍ ډیسک جوړ او شاوخوا سل بهرني پانګوالو ته ویزې صادرې کړو. د حکومت یوشمه چارواکو له انده کې چې وضعیت په همداشان مخ کې ولاړ شي، نه یوازې چې افغانستان به ځان بسیاینې ته ورسیږي، بلکې له هېواده بهر به هم خپل تولیدات صادر کړي. د لومړي وزیر سیاسي مرستیال هم وویل کابل متوازن سیاست خپل کړی او نه غواړي چې افغانستان د پردیو د جګړې په ډګر باندې بدل شي. واړه معادن چې له یو کیلومتر مربع نه کمی د خالص د افغانانو لپاره امتیاز ده. که هر څومره څوک راشي د بل ملک، هر څومره غټ سرمایه کوي هغه موږ عزت کړي دي د خپلو تجارانو لپاره. یو سلو اتیا معادنه معادن کوچک دا موږ خپلو تجارانو جوړ کړي. افغانستان به نور کوشش کوي داسې یو متوازن سیاست به مخ په وړاندې باندې بیایي چې د دنیا سره د وصل نقطه وګرځېږي، مرکزي آسیا او جنوبي آسیا سره وصل کړي، افغانستان د ترانزیت لاره وي، افغانستان اقتصاد به لحاظ خوب ودرېږي. صنعتکاران هم وایي چې په هېواد کې امنیت ټینګ دی، خو له یو شمېر ستونزو لکه د برېښنا نشتون سره مخ دي. هغه ستونزه چې یو ځل بیا یې دلته پر حل ټینګار وشو. د تجارت او د صنعت په مابین باندې یو کوچنی مشکلات دی. غواړم چې د دې په باره کې یوه کمیټه جوړه شي په وزارت تجارت کې، چې په دغه کمیټه کې دې خپل کار پرو کړي. د هغه کمیټې وروسته بیا ولاړ شي د تعرفې کمیټې ته، چې خدای نه خواسته چې نه تجارت ته تاوان ورسېږي نه صنعت ته تاوان رسېږي. په دینندارتون کې په 55 برخو کې د 550 تولیدي کارخونو محصولات د څلورو ورځو لپاره نندارې ته ایښودل شوي دي. اوس هم څو لنډ خبرونه. د پوهنې سرپرست وزیر حبیب الله آغا وایي دا مهال په هېواد کې د نجونو زده کړو لپاره شرایط د منلو وړ نه دي. نوموړي دغه څرګندونې پنجشیر ولایت ته د خپل سفر پر مهال کړې. نوموړي زیاته کړې تر هغه چې د نجونو لپاره شرایط چمتو نشي، د نجونو پر مخ به د ښوونځیو او زده کړو مرکزونه تړلي پاتې وي. که څه هم پوهنې وزارت په کراتو ژمنه کړې چې دوی به د نجونو ښوونځي پرانیزي، خو له تیرو دوه کلونو را په دې خوا ښوونځي او د زده کړو مرکزونه لا هم بند دي. د افغانستان بانک کابل ته د 40 میلیونو ډالرو بشري مرستې لاره رسیدو خبر ورکړی دی. دا په داس حال کې ده چې له دې وړاندې وروستۍ د مرستو کڅوړه د کب میاشتې په 23مه نېټه کابل ته رارسېدلې وه. په دې سره د نوي حکومت په رامنځته کېدو سره افغانستان ته 40 میلیون ډالري او له 30 ډېرې 32 میلیون ډالري مرستې رارسېدلې. د ملګرو ملتونو د خوړو او کرنې سازمان د افغانستان په اتو شمالي او شمال ختیځو ولایتونو کې پر کروندګرو له هغې ډلې د غنمو په کروندو د مراکشي ملخونو برید په اړه خبرداری ورکړی دی. د سازمان ویلي په بدخشان، بادغیز، بغلان، بلخ، کندز، سمنګان، سرپل او تخار ولایتونو کې دا ملخونه لیدل شوي دي. ویل شوي دا ډول ملخونه له 150 ډیر بوټي له هغې ډلې ونې او 50 خوراکي محصولات خوري چې په ټول افغانستان کې شتون لري.
افغانستان له هغه لسو هیوادونو څخه یو دی کوم چې د مور او ماشوم مړینې شمېره پکې لوړه ده. د نویو موندنو له امله هر کال په ټوله نړۍ کې له 4 میلیونه ډېرې میندې د زیږون پر مهال خپل ژوند له لاسه ورکوي. د زیږون ټولنه هم د دې راپور په پخلي سره وایي چې په افغانستان کې له هرو 100 میندو څخه 1500 د زیږون پر مهال خپل ژوند له لاسه ورکوي. په لرې پرتو سیمو کې د روغتیایي چوپړتیاو نشتون د میندو او ماشومانو د مړینې لوړ ګراف اصلي عامل بلل کیږي. د ملګرو ملتونو سازمان نوې موندنې هغه راپور چې په کې په ټوله نړۍ کې د زیږون پر مهال د میندو مړینه 4.5 میلیونه ښیي. هغه شمېره چې افغانستان یې د میندو د مړینې لوړ ګراف له امله د لسو هیوادونو په منځ کې راوسی دی. دلته هم د زیږون برخې ډاکتران وایي په افغانستان کې د زیږون پر مهال د میندو مړینه لوړه شوې ده، په داسې بڼه چې هر کال له 100 میندو څخه 1500 تنه د زیږون پر مهال خپل ژوند له لاسه ورکوي. یعنی په هر ساعت کې د زیږون پر مهال د یوې میندې د مړینې شونتیا شتون لري. دورې بزرگ یا دورې اساس است، حداقل باید یک خانم 4 الی 6 بار در صورت که هیچ مشکل هم نداشته باشه یک سنتر سی بره، یک مرکز سی مراجعه کنه و تا از بیبوت وضع سی مادر، وضع سی طفل، رشد طفل، وضعیت طفل، وضعیت پلاسنتا که در بطن است، مایی که داره، ازی باید یک آگاهی داشته باشه. لزیگون واندی او روسته در روختهی مراقبتونو پرده در کورانی و نپوهوایی در متخصص و دکتران و کمک پر لرو پرتوسی مکی در روختهی شپرتیا و نشتون او در امیندواری پر محال پر خپل سر لدرمن و گتخی سر در میندو دمرین الور گرف اوامل بل شویدی. اما زیادترش از ولایت های دور دست است، مثال از سمنگان میان، بامیان میان، هلمند میان، زیادتر جاهای دور دور است که زیادتر بیچارا اونجا کدام شفاخانه یا نیستن بزیاد مشکل دچار هستند. دلته هم یو شمیر میندې روغتیایي چوپړتیاو ته له نه لاسرسي سره ټکوي. وایي د روغتیایي مرکزونو او متخصصو ډاکترانو نشتون د دوی پښه له ولایتونو څخه کابل ته راکش کړې ده. یغه هر شی لکه کم خامخا راځي، حکومت یې باید دوی سره مرسته وکړي، لکه باید هر مریضان لپاره ماده کړي، باید ښه طبیبي وکړي، ښه علاج یې وکړي. سره بس همدومره غواړم هغه خواست کل مادران نمیست که یک شفاخانه شخصی باشن درست جور کنه، حتی لازم نباشه که به کابل بیان چک کنن. خدا نه، من خودم دینار شاعری بودم، دو نفر آمده بودن از بادریس آمده بودن که تفلک خدا یک شهر دستاده یک 3 ماه بوده، دکتره اینو چه جوابش داده بود. لبلوری په میندی و ماشومانو که در خوارزواکی لورگیراب بلغ عامل دی چی در وین کم مخت نهازمی در بدن کم زورتیا و بالاخره در دوی دمرین سبب گرزی. د روغتیا نړیوال سازمان په خبره په تیرو 3 کالو کې د خوارزواکۍ ګراف 1.5 سلنه لوړ شوی دی چې له تیر میلادي کال راهیسې یې له 1 میلیون ډیرو ماشومانو ژوند له ګواښ سره مخ کړی. په نوي مورد کې یونیسف هم خبرداری ورکړی دی چې په افغانستان کې له خوارزواکۍ سره د مبارزې لپاره د 1.5 میلیون ډالرو بودجې له کمښت سره مخ دی. د بلخ ولایت پولیس وایي د ولایت نهمې ناحیې اړوند سیمه کې انسان تښتوونکي وغوښتل یو سوداګر وتښتوي خو نیول شوي. له دې سره د مزار شریف امنیې قمندانۍ وایي دوی به هیڅ چاته اجازه ورنه کړي چې امنیت ګډوډ کړي او خلک باید له امنیتي ځواکونو سره همکاري ولري. په بلخ ولایت کې د انسان تښتوونکو له منګلو د یوه سوداګر ژغورنه. د دې ولایت امنیتي چارواکي وایي انسان تښتوونکو هڅه کوله د دې ولایت له نهمې ناحیې محمد اشرف یو تن سوداګر وتښتوي، خو وړاندې له دې چې بریالي شي د امنیتي ځواکونو له لورې دغه کسان نیول شوي دي. نو بالمشاهده چې دغه د یو کتابچیانو ګروپ چې تاسې وینئ چې د نهمې او ځینې مجاهدینو پرون 12:30 بجې د چارایي یا جایي په ساحه کې د عربانو کوڅه کې گرفتار کړل. توسط نمی 5 نفر اختطابچی ها از کوچه عربا ما توسط نیروهای امنیتی حوزه نوم ما نجات پیدا کردیم. پارسال هم بچه ما کسی به نام فردوس جان از دروازه بلخ از کلف می آمد، او را هم اختطاب میکنند. همدار از ده مزار شریف امنی قماندانی ویان وی هیچ چا تا به اجازه ور نکلی چی امنیت گردوت کلی او خلق پدی برخه که باید لا امنیتی ځواکونو سره همکاري وکړي. ما
مونږ دی بلخ ولایت شریف ولسون ته ډاډ ورکو چې امنیتي ځواکونه شپه ورځ دوی په خدمت کې دي او زمونږ امنیتي ځواکونه کوښښ کوي چې د مزار شریف ولسون ته د امنیت فضا رامنځته کړي. زمونږ امنیتي ځواکونه د خپلو وینو په قیمت د خپلو ولسونو د امنیت ساتنه کوي، بناءً ټولو مجرمینو او هغو کسانو ته جنایت ترسره کوي. پیغام مو دا دی چې له خپلو جنایتونو لاس په سر شي، که نه د دغو انسان تښتونکو په څیر به زموږ د امنیتي ځواکونو له لورې ونیول شي او د قانون منګولو ته وسپارل شي. په بلخ ولایت کې د انسان تښتونې قضیه نوې نه ده. د تیر یو کال په اوږدو کې په دغه ولایت کې د سوداګرو د تښتولو څو پیښې ثبت شوې دي. په هرات ولایت کې یو شمیر سوداګر او پانګوال د اسلام قلعه بندر د څلیرویشتو ساعتونو لپاره د چمتووالي او د هرات خواف اوسپنې پټلۍ د بیا فعالیت له پیل څخه هرکلی کوي. دوی دغه پروسه د هیواد اقتصادي وضعیت په ښه کولو کې اغیزمنه بللې او د صنعت او سوداګرۍ د ودې لپاره یې د لا ډیرو اسانتیاوو پر چمتو کولو ټینګار کړی. د هیواد په نسبي کړکېچنو وختونو کې د هیلو یوه لار په داس حال کې چې د صادراتو او وارداتو لپاره هیلې راغوړېدلې، افغانستان د اسلام کلا پولې له لارې راکړې ورکړې ته د څلیر ساعته چمتووالي او د هرات خواف ریل پټلۍ د بیا فعالیت له پیل څخه خبر ورکړی. دلته له میاشتو ځنډ وروسته درې شپې وړاندې له لسګونه ټنه توکو څخه د قطار د هرات روزنک تمځای ته راورسېد. یک زمینی ازیر ایجاد میکنه که ترانسپورت افغانستان بیشتر به گردش میفته و توقف نمیخوره متراینا و هم سهولت بیشتر برای تاجر است که بار زودتر به دست میرسه و هم بحث موضوع مالیات دولت است که همو سیستم مالیات از اونا به صورت نو اصلا پیش میره و عواید دولت بیشتر میشه. د ریل پټلۍ پراختیا او له دې لارې د صادراتو او وارداتو پراختیا باید د حکومت لپاره تر ټولو اړینه موضوع وي. د پوهانو له نظره د پانګوالو او سوداګرو لپاره اسانتیاو برابرول په هیواد کې د پانګونې د زیاتوالي لپاره هیله مندي زیاتوي. دو قشر اساسي و کلیدي جامعه که همانا حکومت و سرمایه گذار که عبارتند او ملت باشه، وقتی در کنار هم باشند به عنوان دو مشت پرقدرت با پتانسیل قوی میتونند که همه شرایط برای مردم افغانستان مساعد سازند. همدار از دهرات حکومتی چارواکی هم تل پدی ولایت که سوداگرو او پانگوالو تا ده آسانتیاو لرمانستکولو چخه خبر ورکی. بلخوا ده بارورونکو موتورو چلوون کیوی ده پخوا پا پرتل اوس وزیاد خشوی. د تجارانو امنیت تامین دی، د امنیت برخه کې دوی کوم مشکل نه لري او دوی ته ډاډ ورکوو چې د دې مخبي سبب موږ تاسو هم جانبه حمایت کوو او تاسو بل کوم خطر دلته سرمایه گذاری کولای سي او تاسو امنیت تامین دی. قبلا خلک مشکلاتو گرفتاریا داخل گمرکا داخل راه خلی بود، فضل خدا از زمانه که امارات بگیرفته حساب گمرکا حساب راه حساب همه مشکلاتو حل. د هیواد دوه ستر اقتصادي بندرونه په هرات کې شتون لري. په دغه ولایت کې د صنعت او سوداګرۍ وده د هیواد د اقتصادي وضعیت پر ښه والي مستقیمه اغیزه لري. له هیواده بهر د پاکستان سترې محکمې د دې هیواد پخواني لومړي وزیر عمران خان ضمانت منلی او د محکمې څو ساعته وړاندې د ده د خوشي کولو حکم کړی، خو تر اوسه د دې د خوشي کېدو پخلی نه دی شوی. دا په داس حال کې ده چې په پاکستان کې د سیاسي نارامیو په دوام دولت د تحریک انصاف ګوند څو لوړ پوړي غړي له هغې ډلې د دې هیواد بهرنیو چارو پخوانی وزیر شاه محمود قریشي نیولی دی. قریشي له خپلې نیونې وړاندې په یوه تصویري پیغام کې له خلکو غوښتي تر څو د ښاغلي خان تر ازادیه خپلو اعتراضونو ته دوام ورکړي. د دې هیواد لومړي وزیر شهباز شریف هم اعتراض کوونکیو ته خبرداری ورکړی چې عمومي ځایونه او توکو ته له اور ورته کولو ډډه وکړي، که نه د قانون مطابق به خپله سزا وویني. د پاکستان په خوانی لومړي وزیر عمران خان له نیول کېدو وروسته د تحریک انصاف ګوند پلویان واټونو ته راوتلي او د دولت د دګام پر وړاندې او له ښاغلي خان په ملاتړ شعارونه ورکوي. غصهناکه اعتراض کوونکو په یو شمېر ښارونو کې د پوځ اړوند تجهیزات او وسایلو ته اور ورته کړی. بل لوري ته پوځ هم تحریک انصاف ګوند تورن کړی چې غواړي پاکستان کورنۍ جګړې ته بوزي. پولیسو تر اوسه د دې ګوند څو لوړ پوړي غړي هم نیولي دي. دا هم د پاکستان بهرنیو چارو په خوانی وزیر شاه محمود قریشي د نیونې شیبه.
غل خپل نیونې وړاندې په یو پیغام کې د خپل ګوند لپلویان وغوښتي ترسو د عمران خان تر خوشی کېدو پورې خپل اعتراضونو ته دوام ورکړي. میری کارکونو سے له خپل خلکو غواړم چې لاریونونو ته دوام ورکړي، خو له تاوتریخوالي پرته قانون ته درناوی ولري. د ښاغلي قریشي په خبره د دولتي سرتیرو او لاریون کوونکو ترمنځ په اخوډب کې تر اوسه 50 اعتراض کوونکي وژل شوي او سلګونه نور هم ټپیان شوي او همداشان سلګونه نور هم نیول شوي دي. بل لوري ته حکومت د پوځ لمنې ته لاس غځولی او ښارونو ته یې د وضعیت کنټرول لپاره د پوځ له لیږلو سره هوکړه کړې ده. د هېواد لومړي وزیر شهباز شریف هم په یوه ټلویزیوني پیغام کې ویلي د عمران خان نیونه سیاسي نه ده. شریف همدارنګه د تحریک انصاف ګوند پلویانو ته خبرداری ورکړی چې د عمومي ځایونو او توکو له ویجاړۍ لاس واخلي کنه ورسره به د قانون له مخې چلند وشي. سیاسي جماعتونه د قانون حاکمیت په دې معنا دی چې د خپلو حقونو لپاره په قانون او محکمه کې مبارزه وکړي. عمومي او خصوصي توکو ته زیان رسول یو ترهګریز عمل دی. ځواکمن او کمزوري د قانون پر وړاندې یو شان دي. په پاکستان کې پراخو نارامیو او تاوتریخوالیو د نړیوالې ټولنې غبرګون هم راپارولی دي. له ګاونډیو هیوادونو نیولې بیا تر ملګرو ملتونو پورې، ملګرو ملتونو له ټولو لورو غوښتي تر رسول تاوتریخوالیو ډډه وکړي او سوله ییزو لاریونونو ته درناوی وکړي. That have erupted following the arrest of former Prime Minister Imran Khan yesterday in Islamabad. د عمران خان د بندي کېدو په اړه له ټولو خلکو او لورو غواړي تر رسول تاوتریخوالی ډډه وکړي. لوی منشي سوله ییزو راټولېدنو ته پر درناوی ټینګار کوي. له دې سره د پاکستان تحریک انصاف ګوند پلویان نه یوازې په پاکستان بلکې په بهرنیو هیوادونو کې هم د دولت د ګام ته په غبرګون کې پراخ لاریونونه په لاره چولي او د عمران خان نیونه یې غندلې او د هغه د خوشي کېدو غوښتنه کوي. د غزنی ولایت کاروالی ریاست په تیر وکال کې د دغه ادارې په وایدو کې د 90% له ډیروالي خبر ورکړی. د دې ولایت سیمه ییز چارواکي وایي دغه واید له فساد سره د مبارزې د ښار پاکونې او شهرټیوالو ته د جواز صادرولو له برخو راټول کړي. په ورته وخت کې د غزنی ښاریان هم د ښاروالۍ له ښو کړنو او دوامداره فعالیتونو ستاینه کوي. په تیر یو کال کې د غزنی ولایت ښاروالۍ له لوري کابو 1.2 میلیونه افغانۍ عواید راټول شوي دي. هغه شمېره عواید چې د دې ادارې چارواکي وایي د تیر کلونو په پرتله 90% زیاتوالی ښکاره کوي. که پارسال در حدود 82 میلیون بود، امسال 80 میلیون بر علاوه از او اضافی جمع شده که مجموعش یعنی در حدود 162 میلیون امسال ما عواید داشتیم که این در حدود 98.5% افزایش نسبت به سال مالی 1400 نشان می دهد. د یاد ولایت سیمه ایز چارواکي وایي دغه عواید یې له فساد سره د مبارزې، ښار پاکونې له ادرسه او هټیوالو ته د جوازونو صادرولو څخه ترلاسه کړي دي. سیاست ښاروالۍ غزنی بعد از فتح و پیروزی امارت اسلامی در طی 2 سال اخیر کاملا درست و بجا عمل کرده و ما شاهد بهبود در کارهای ښاروالۍ بودیم و امروز هم هستیم. چیز از خود 500-600 کم شده با میده نظر به وقت حالا اینو میفرست خدا کنی یک هزار نمور خدا میروان میشه. همداشان د غزنی ولایت ښاروالۍ په روان کال کې د لسګونه پراختیایي پروژو له پلاره اچولو څخه خبر ورکړی. دې ادارې ویلي د ښار ښکلا تر څنګ به لسګونو کسانو ته کاري بوختیا هم رامنځته کړي. ډېرې پروژې چې مخکې پاتې وې هغه مو شروع کړې او هغه کار باندې شروع وکولې او بعضې اختتام شوې، ختم شوې، بعضې نورې هم تر کار لاندې دي او د آینده لپاره هم تقریبا موږ په سخت کال لپاره یولس انتقالي پروژې لرو چې له تېر کال او یا له بل کال او له بل کاله پاتې دي. تقریبا داسې پروژې موږ لرو چې له 1998 کال پورې تر اوسه پورې انتقالي دي. خو د ښاریانو ټینګار دا دی چې ټول هغه عواید چې د خلکو له جیبونو څخه ترلاسه کیږي باید د خلکو لپاره د اسانتیاو په برابرولو او د ښار د ښکلا په برخه کې باید ولګول شي. د اټکل له مخې د هېواد او سیمې یو شمېر لویو ښارونو د سبا ورځې د هوا حالات
کابل شین 3312 بامیان شین 4 جلال آباد شین 8320 غزنی شین 5210 کندهار شین 8310 کندوز نیماور سالور دیش نونس لحکرگاه شین 9 مزار شریف شین 3312 نیلی شین 5210 حیرات نیماور 2 و لس اسلام آباد شین 8320 تهران شین 10 دبی شین 15 دهلی شین 1020 مکه شین 3020 شپگویشت پاپای که دیسو مهم او خبرونو سر تکی او زل بیا فشار آوردن به مردم افغانستان و سرمایه افغانستان را منجمد کردن یا حیثیت سیاسی افغانستان روابط دیپلماتیک افغانستان در گروگان گرفتن یه رای حل نیست یه بی‌نتیجه شده و بی‌نتیجه هست لنریوال ټولنې سره د جورجاری په تړاو د افغان واکمنانو دوامداره هڅې امیر خان متقی ویلي فشار بې ګټې او جورجاړی د ټولو په ګټه دی له زده کړو د نجونو د بې برخې کولو دوام د پوهنې وزارت چارسنبالي ویلي اوس مهال په هیواد کې د نجونو د زده کړو لپاره لاره نه ده هواره شوې او په پاکستان کې د سیاسي شخړو ډېرښت د دې هېواد لومړي وزیر خبرداری ورکړی چې د دولتي برخو ویجاړوونکیو ته به سخته سزا ورکړل شي اور سیاسي انتقام کو د قانون حاکمیت په دې معنا دی چې د خپلو حقونو لپاره په قانون او محکمه کې مبارزه وکړي عمومي او خصوصي توکو ته زیان رسول یو ترهګریز عمل دی ځواکمن او کمزوري د قانون پر وړاندې یو شان دي درنو لیدونکو دا وتر دې مهاله څو مهم خبرونه د ملتیا څخه مننه تر بیا ښې چاره